آیا تاسو ته پته شته چې دې ته په انګلیش کې څه وایي؟ په انګلیش لینګویج کې لوټې ته څه ویل کیږي؟ سوچ وکړئ. که تاسو ته نه وي پته، دې ته ویل کیږي ایور، ای ڈبلیو ای آر، ایور، ایور. او ایور ویل کیږي لوټې ته. فار ایگزامپل، لوٹا چرتا دا، لوٹا چرتا دا. ویر از دا ایور؟ که چېرته تاسو غواړئ چې د چا نه تپوس وکړئ، د چا نه پوښتنه وکړئ چې لوټه چېرته ده، تاسو ویلی شئ ویر از دا ایور، او دې مطلب دی چې لوټه چېرته ده. په یاد وساتئ ڈبلیو ایچ ای آر ای، ویر، د دې مطلب دی چېرته، کوم ځای کې. تاسو داسې هم ویلی شئ، چا ته ویلی شئ چې ویر از یور فادر، ستا پلار چېرته دی. ویر از یور برادر، او ستا ورور چېرته دی. مطلب مې دا دی چې د ویر مطلب دی چېرته، ایور ویل کیږي لوټې ته. زه امید کوم چې تاسو به پوه شوي یې. دوهم اگزامپل، لوټه کې اوبه واچوه، لوټه کې اوبه واچوه. پور د واټر انټو د ایور، ما سره ووایه پور د واټر انټو د ایور، پی او یو آر، پور. اور دې مطلب دی د یو لوښي نه په بل لوښي کې څه اچول، که اوبه وي او که هر څه وي. خو د پور، پی او یو آر، پور، د دې مطلب دی د یو لوښي نه په بل لوښي کې څه اچول. نو پور د واټر انټو د ایور، پور د واټر انټو د ایور، د دې مطلب دی چې په لوټه کې اوبه واچوه. آیا تاسو ته پته شته چې په انګلیش لینګویج کې دیکی وهلو ته یا دیکی ورکولو ته څه ویل کیږي؟ سوچ وکړئ. که تاسو ته نه وي پته چې دیکی ورکولو ته څه ویل کیږي، نو دیکی ورکولو ته ویل کیږي پوش. او پوش مطلب دی دیکی ورکول، یو گاڑی ته دیکی ورکول یا قبل هر څه وي. فار ایگزامپل، که چېرته تاسو ته څوک وایي یا تاسو چاته ووایئ ہے پلیز پوش مائی کار، ہے پلیز پوش مائی کار، دې مطلب دی چې ہے مہربانی وکړه زما گاڑی پسې دیکھا وہا، یا مہربانی وکړه زما گاڑی ته دیکھا ورکا. دا پلیز مطلب دی مہربانی وکړه، پوش دیکھا وحل، مائی کار زما گاڑی، زما موٹر. ہے پلیز پوش مائی کار، پلیز پوش مائی کار، اور دې مطلب دی چې مهرباني وکړه زما گاڑی پسې دیکھے وها. آل رائٹ، دیکھی ورکولو ته پوش ویل کیږي، خو ځان طرف ته راښکلو ته څه ویل کیږي؟ یو دیکھے ورکولی، یو د ځان طرف ته څه راښکلی. نو دې د ځان طرف ته راښکلو ته څه ویل کیږي؟ لکه څنګه چې موږ اوس زده کړه چې دیکھی ورکولو ته پوش ویل کیږي، خو ځان ته راښکلو ته څه ویل کیږي؟ مطلب که تاسو چېرته یو څه خپل طرف ته راښکئ، خپل ځان طرف ته راښکئ، نو دې راښکلو ته څه ویل کیږي؟ آیا تاسو ته پته شته؟ که نه وي، نو ځان ته راښکلو ته ویل کیږي پل. او پل اپوزټ دی د پوش. مطلب د پوش مطلب دی څنګه چې موږ اوس زده کړو، دیکا ورکول. او د پل مطلب دی خپل ځان طرف ته راښکل، یو څه راښکلو ته ویل کیږي پل. فار ایگزامپل، کین یو پل دس سیک پیک، کین یو پل دس سیک پیک. ادې مطلب دی چې آیا ته راښکلی شي دغه بورۍ، آیا ته راښکلی شي دغه بورۍ، لکه څنګه چې تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاري. تا ماشوم چې کوم دی خپل طرف ته دا بورۍ راخ کی، سیک پیک ویل کیږي بورۍ ته، که هغه د هر څه بورۍ وي، که د وړو وي او که د هر څه وي، خو سیک پیک ویل کیږي بورۍ ته. او پل ویل کیږي خپل طرف ته راښکل. یا که چېرته تاسو ووایئ چې آی کین پل د کار، آی کین پل د کار، نو دې مطلب دی چې تاسو گاڑے راښکلی شئ. آی کین پل د کار، زه گاڑے راښکلی شم.
I can pull the car. The gaadi rakh kalashim. No payado satay. Push. Push walkigi. Dika warka walata. Push the car. Gaadita dika warka. Aw duham number wo pull. Pull walkigi khpal tarapta rakh kaluta. Pull the car. Gaadi rakh ka. Push the car. Gaadita dika warka. ماتنو پکار چې ما هغه ته قرض ورکړیو ماتنو پکار چې ما هغه ته قرض ورکړیو I should not have lent him money. I should not have lent him money. کچر تاسو وایل غواړی په انګلیش لانګویج کې چې ماتنو پکار چې ما هغه ته قرض ورکړیو نو تاسو وایلی شئ I should not have lent him money. او دې مطلب دی چې ما ته نو پکار چې ما هغه ته قرض ورکړی وي ما ته نو پکار په انګلیش لانګویج کې موږ ویل شو I should not have او د I should not have مطلب او معنا همدغه ده چې ما ته نو پکار که چېرته تاسو ویل غواړئ چې په انګلیش لانګویج کې ووایو چې ما ته نو پکار ما ته یو کار کول نو پکار نو تاسو ویلی شئ I should not have اور دغه سنټنس آی شوډ ناٹ ہیو د دې په زمانه تاسو د انګلیش ډېرې زبردست جملې جوړولای شئ فار ایگزامپل کچرته زه وایم چې ما ته نو پکار چې زه بازار ته تلې وې ما ته نو پکار چې زه بازار ته تلې وې نو دغه ما ته نو پکار د دې لپاره موږ په انګلیش کې استعمالو آی شوډ ناٹ ہیو آی شوډ ناٹ ہیو گون ٹو د مارکیټ دلته وګورئ I should not have gone to the market. اور دے مطلب دے چھ ما تہ نو پکار چھ زہ بازار تہ تلے وے. I should not have gone to the market. ما تہ نو پکار چھ زہ بازار تہ تلے وے. بل مثال تہ گو رہے. ما تہ نو پکار چھ زہ ہاوے وعدتا تلے وے. ما تہ نو پکار چھ زہ ہاوے وعدتا تلے وے. I should not have. فکر وکړئ دلته موږ دوباره استعمالو I should not have. ځکه چې دې مطلب دې ماته نو پکار. I should not have gone to that marriage. I should not have. I should not have gone to that marriage. او دې مطلب دې چې ماته نو پکار چې زه هغه وعده ته تللی وې. Marriage ول کیږي وعده تا. یو بل مثال تا وګورئ. ما ته نو پکار چې زه هغه سره ملاو شوی وای ما ته نو پکار چې زه هغه سره ملاو شوی وای I should not have met with him. I should not have met with him. او دې مطلب دی چې ما ته نو پکار چې زه هغه سره ملاو شوی وای نو زه امید کوم چې تاسو به مکمل پوه شوی یې چ کله مونږ د یو کار باره کې خبره کوو مطلب کله چې مونږ وایو چې ما ته نو په کار چې ما یو کار کړی وي نو هغه لپاره مونږ استعمالو I should not have خو که چېرته مونږ وایو چې ما ته یو کار کول په کار وو ما ته په کار وو چې ما هغه کار کړی وي نو بیا مونږ څه استعمالو بیا مونږ استعمالو I should have مونږ ته not بیخی خوا کو ریمو کو وی دی او I should have استعمالو I should not have ماتا نو پکار I should have ماتا پکار وا For example I should have gone to the mosque I should have gone to the mosque ماتا پکار وا چیزا جمعات تتلے وے ماتا پکار وا چیزا جمعات تتلے وے I should have gone to the mosque mosque والکی کی جمعات تا زیادہ را خالی کوئی mosque سو کوئی marks but ho deta mosque mosque wal ki a mosque jumat wal ki bal example ta go rahi ma ta pakar wa che za da hawi kor ta tle le wa ma ta pakar wa che za da hawi kor ta tle le wa I should have gone to their house I should have gone to their house aur de matlab de che ma ta pakar wa چیزا ده هاوی کور تتلی لیوی تاستا پا دشتا
چې سپینول تا په انګلیش کې سوال کیږي مطلب ک تاسو یو څه سپینول غواړئ نو دې ته په انګلیش کې سوال کیږي دیس سپینول نه مطلب څه ترنګ ورکول هغه سپینول چې رسنه پوستکه لری کول مکمل اخوا کول دې ته سوال کیږي دې ته ویل کیږي پیل ک چرته زه وایم چې آی پیل د بنانا نو دې مطلب دی چې ما د کیلې نه پوستکه لری کوم یا زه تاسو ته وایم چې پیل د بنانا د کیلې نه پوستکه لری کړه یا که زه چرته د کیلې نه پوستکه لری کوم او لګیا یم نو دې ته ویل کیږي آی ایم پیلینګ د بنانا زه د کیلې نه پوستکه لری کوم لګیا یم ځکه چې دا پریزنٹ کنټینیوس ټینس دی یا پیل د پوټیټو الوګان سپین کا د الوګان نه پوستکه لری کا پیل د ټومیټو ټماټر سپین کا او ټماټر نه پوستکه لری کا نو په یاد ساتئ چې پیل ویل کیږي پوستکی لری کا ولتا پیل د اونین د پیاز نه پوستکه لری کا پیاز سپین کا نو لومړی پیل د بنانا کیله سپینه کا د کیلې نه پوستکه لری کا پیل د پوټیټو پیل د پوټیټو الوګان سپین کا د الوګانو نه پوستکه لری کا پیل د ټومیټو ټماټر سپین کا د ټماټرو نه پوستکه لری کا پیل د اونین پیل د اونین اونین ول کیږي پیاز ہوتا د پیاز نه پوستکه لری کا او زه امید کوم چې تاسو به پوه شئ All right, dear friends, I'm so glad, I'm so happy because we have come to the end of this lesson. And I really hope, I do believe that you must have enjoyed this lesson. You must have found this lesson constructive and useful. And also, I do believe that you must have learned something new from today's lesson. اهم دې زره زموږ نه نه لسن نه نه سبق اختتام تر سي او زه امید کوم چې تاسو به دا ویډیو نه ډیره فائدہ غوښتي او تاسو به سن نیو سیس د کړی وي خپل انګلیش به مضبوط کړی وي کچر تاسو واقعي غواړي چې فلون انګلیش سپیکر جوړ شي کچر تاسو واقعي غواړي چې خپل انګلیش بهتر او مضبوط کړی په ډیر کم وخت کې انګلیش لانګویج زده کړی بیا آی هایلی ریکمند آل اف یو ګایز تاسو ټول ریکمند کوم تاسو ټول ته وایم چې زموږ چینل د ulenglish.com چې کوم مطلب دی د یونیورسټي اف لرننګ انګلیش جوائن کړئ همدا اوس ځکه چې هر ورځ او هر هفته زه خپل پوره پوره کوشش کوم چې داسې ویډیو داسې سبقونه اپلوډ کوم کوم چې ستاسو انګلیش واقعي بهتر کولی شي او کوم چې واقعي ستاسو انګلیش یو بل لیول ته بوتللی شي نو بیا انتظار کوم خبرې موو اهیډ سبسکرایب اور یوټیوب چینل رائټ ناو Support yourself there and support us here. See you there next time. Your bull video sara, your bull sabak sara. Dhaave pore, pal dear dear khayal saatai. Dalla paman.